سلامونه ستړي مشه د افغان خزو د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه د بشري حقوقو د شورا په 55مه غونډه کې د ملګرو ملتونو استازي ویلي چې په افغانستان کې د میرمنو او نجونو د بشري وضعیت د اندېښنې وړ دی. دغه خبره د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم د اتلې میرمنې د نړیوال جایزې په 13مه غونډه کې کړي دي. خو اسلامي امارت د بشري حقوقو د نقص مورد ردوي او وایي چې دغه څرګندونې د نړیوالو لوري پر اسلامي امارت د فشار الې په توګه کارول کېږي. په نننۍ څار کې د بشري حقوقو په تړاو د ملګرو ملتونو او همدارز د امریکا د اندېښنو په اړه د خبرمنې له ګډونوالو د سیاسي چارو له شنونکو هر یو ښاغلی ګل آغا حسني، ښاغلی هاشم بلخبي او د نړیوالو اړیکو له شنونکي ښاغلي محمد حکیم روان سره پرې بحث کوو. درنو میلمنو، تاسو ته ښه راغلاست وایم. روان صاحب، له تاسو به یې پیل کړو. امریکا وایي چې د بشري حقونو قوانین نقض شوي دي، د نجونو د ښځو حقونه دلته نه ورکول کېږي. اسلامي امارت وایي چې نه، دغه موارد ناسم دي او د نړیوالو د فشار د الې په توګه کاروي. ستاسو نظر څه دی؟ تر هر څه لومړی تاسو محترم میشر او محترم بلخابي صاحب او د افغانستان دردیدلي او ځوریدلي ولس ته خپل سلامونه او درناوی وړاندې کوم. وروسته ستاسو چې ستاسو پوښتنې ته راشم، نو باید ووایم چې دا یوازې امریکا نه ده او ټول جهان متاسفانه چې په افغانستان باندې خبرې کوي او ټوله نړۍ د افغانستان په اړه یو سلسله تشویشونه لري او د افغانستان په باب خپل ملحوظات لري او هغوی همدې لحاظه هر وخت په افغانستان په اړه باندې غونډې دایریږي او په هغې کې د افغانستان په مشکلاتو او ستونزو باندې خبرې کېږي. دې کې شک نشته چې افغانستان په یو سخت بنبست کې واقع دی او په یو ډېر مشکل حالت کې دی. زه ویلی شم چې افغانستان اوس د نړۍ دریم هیواد دی چې تر ټولو ستونزمن او تر ټولو زیات مشکلات دلته جمع شوي دي. خلک وږي دي، خلک کورونه نه لري، د مهاجرینو پرابلم یو حاد پرابلم دی چې د مختلفو هیوادونو لخوا په افغانستان باندې متاسفانه چې دې په عوض چې زموږ مهاجرینو ته زموږ پناه غوښتونکو ته پناه ورکړي او د هغوی دپاره شرایط برابر کړي د ژوند په انساني لحاظ، په اخلاقي او اسلامي لحاظ، متاسفانه چې دوی برخلاف د ټولو موازینو، د بنګلي موازینو، خاصتا زمونږ همسایه هیوادونه چې ځانونه مسلمان هیوادونه بولي، پاکستان او ایران د افغانستان د مهاجرینو په وړاندې ډېر ناوړه چلند کوي. همدا ډول ترکیه چې یو اسلامي هیواد ځان ته وایي، د افغان مهاجرینو سره ډېر ناوړه برخورد کوي او دې په عوض چې زمونږ د مهاجرینو سره مرسته وکړي، زمونږ مهاجرین په ډلو ډلو بیرته افغانستان ته رالیږي، په داسې حال کې چې په افغانستان کې سخت ژمی دی، واورې دي او دلته خلک کورونه نه لري، ژوند نه لري او کار نه لري، کاروبار نه لري. بل دې نه چې بین المللي جامعې ته لاسونه اوږده کړي، بل دې نه چې سوال وکړي، بل دې نه چې خیر وغواړي. افغانستان ته بله لاره نه ده پاتې. بناءً افغانستان نه یوازې د افغانستان دپاره، د خپلو خلکو دپاره، په حقیقت کې ټول خلک په پرابلم کې دي، بلکې نړۍ سره هم پرابلم دی. مهاجرین مورزی دا یو پرابلم دی او دا چې مثلا دوی باید مرستې وکړي دا بل پرابلم دی او دا چې مثلا یو تعداد هیوادونه د په افغانستان نه د امنیتي لحاظه ځینې دغه لري، تشویشونه لري، نګرانۍ لري، دا بل پرابلم دی. نو خبره دا ده چې د ښځو مسئله په نړۍ کې ډېره حاده ځکه ده چې ګوره، یوه جامعه چې په هغې کې نیمایي نفوذ د ژوند نه وایستل شي او په اجتماعي او اقتصادي چارو کې د هغې ونډه صفر شي او هغه له کاره وایستل شي، د تعلیم حق ورنه کړل شي، د مکتب حق ورنه کړل شي، په داسې حال کې چې دا یو اسلامي، دا یو انساني، دا یو طبیعي حق دی، دا نه ورکول کېږي. یوه میاشت، دوه میاشتې، درې میاشتې، یو کال، دوه کاله، دا دی درې کاله نږدې دي چې درې کاله پوره شي، د دې دپاره هیڅ ډول توجیه نشته او دا یو صریح او څرګند تجاوز دی د افغانستان میرمنو په حقوقو باندې. او د دغو تجاوز په مقابل کې نه د افغانستان خلک بې طرفه او بې تفاوته پاتې کېدای شي او نه د نړۍ خلک
د دې ظلم او د دې تیری او د دې ناروا په مقابل کې چوپه خوله پات کیدای شي، ځکه چې انساني ټولنه همدې لحاظه انسانان د یو بل سره همدردي لري، د یو بل سره رابطه لري. زموږ ټولنه او افغانستان داسې نه دی چې دا د نړۍ نه جدا دی، د نړۍ په کلي کې دی، او د دې کلي دود او دستور او د دې کلي قوانین او اصول باید ومني، او هغه څه چې په دې کلي کې پیښیږي د کلي د نورو اوسیدونکو دپاره بې تفاوته نه ده. بناً دا چې د افغانستان د ښځو په باب یو څه موده د مخه، فقط یوه هفته دوه هفتې د مخه، د بونستن دغه د بوستن یونیورسټۍ په دغه مورد کې یوه غونډه دایره کړې وه، او په هغې کې هم دولتي شخصیتونو او هم مدني شخصیتونو سیاسي شخصیتونو په هغې کې غونډه کړې وه. ګورئ، دا یو حقیقت دی، د لمر په شان څرګند حقیقت دی چې په افغانستان کې په ښځو باندې فشارونه دي، او ښځو ته څوک د انسان په سترګه نه ګوري، او ښځې د تعلیم نه محرومې دي، ښځې د پوهنتون نه محرومې دي، ښځې د کار نه محرومې دي. دا یو مسلم حقیقت دی چې په افغانستان کې روان دی. روان صاحب، تاسو هم د ملګرو ملتونو او د امریکا له دې موقف سره موافق یاستئ؟ بالکل، د ټول جهان د موقف سره. ګوره، ګورئ، زه یوه خبره کوم، هغه دا ده چې دا د جهان موقف نه دی، دا د افغانستان د خلکو او ولس موقف دی. ډېره مننه. او زه د دغه موقف سره اول د دې لحاظه موافق یم چې دا زموږ د ولس موقف دی، زموږ د ولس غوښتنه ده چې باید د ښځو او نجونو مکتبونه او د کار ممنوعیت لغو شي. هم زموږ د خلکو خواست دی، او هم د نړۍ خواست دی، او دا بر حق خواست دی چې هر څوک وایي حق ته حق وایي، حق حق دی. مننه. او دا په دې پورې اړه لري چې دا چا وویل، حق ته باید حق وایي. مننه کوم، تاسو بیرته راګرځو. بلخاوي صاحب، شما را خوش آمدید میگم. جناب روان صاحب گفتن که در افغانستان حقوق زنها نقص میشه، آشکارا گفتن به گفته روان صاحب که اینجا تجاوز بر حقوق زنها وجود داره، و در ضمنش گفتن که ما با دیدگاه سازمان ملل که پیرامون وضعیت زنها و حقوق بشری در افغانستان ابراز نگرانی کردن موافق هستم. شما چی گفتنی دارین؟ گفتای جناب روان صاحب موافق هستین یا خیر دیدگاه متفاوت دارین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با تقدیم سلام خدمت شما و همکاران محترم شما، مهمانان ارجمند برنامه و بینندگان عزیز جهانی شما، نظر هموطنان عزیز، نظر هر فردی اندیشمند و هر انسان مغتنم و محترم هست، برای خودش یا برای یک قشری از جامعه، نه برای همه. از این جهت ما طبعا در داخل افغانستان زندگی می کنیم، سیاه نمایی و بزرگ نمایی بر علیه بعضی اقشار جامعه در افغانستان از جمله بانوان که آمریکا و سازمان ملل در تعقیب اون و اعضای ناتو و مستعمرات مستقیم و غیر مستقیم کفر جهانی علیه امارت اسلامی افغانستان به بهانه‌های مختلف راه اندازی کرده، یقینا اینها واقعیت نداره. در داخل افغانستان هیچ مشکلی نیست، کدام زن محروم از حقوقش؟ در یک مقطع زمانی محدود و در یک مقطع تحصیلی محدود برای تجدید نظر در امور تحصیلی و متون تحصیلی بر اساس شریعت که حق ملت افغانستان هست، ممکنه این مقاطع معطل شده باشند، اما در فضای مجازی و در کورس ها و در سایر فضاها به تحصیلشون ادامه میدن، و این قشر یک قشر اندک هست، عمده و بلکه تمام بانوان افغانستان الحمدلله رضایت کامل دارن و مشکلی نیست. بلخابی صاحب، نزدیک است که ما به سال سوم تعلیمی داخل شویم. امروز به گمان اغلب 15 مهوت است، و تقریبا در بعضی از مناطق افغانستان که قبلا اواگرم می بود 15 مهوت مکاتب شروع می شد، پانتونا شروع می شد. فکر نمی کنین 30 سال وقت بسیار زیاده است به خاطر زی که تجدید نظر شو پیرامون متون درسی که شما گفتین، پیرامون محیط که باید با خانم ها ساخته شوه، 30 سال بسیار وقت زیاده نیست؟ 30 سال در قبال ده ها سال تخریب وقت زیادی نیست، وقت اندکی هست. یکی دومی که غربی ها و کفار
به همه دنیا و به همه جامعه بشری مشخص شده که با یک دیدگاه دوگانه در قبال شریعت اسلامی برخورد میکنن. من باب مثال بیش از 30,000 نفر که قسمت عمده اون زنها و کودکان بوده در غزه هر روز شهید میشه. سازمان ملل و دولت آمریکا آیا نمیبینه اون زنها رو؟ آیا او وقتی که شهید میشه و طفل شیرخوارش در آغوشش هست، حق این طفل و حق این مادر و حق اون خواهر و حق اون برادر و خانواده ضایع نمیشه؟ و بانوان افغانستان الحمدلله در خانواده خود، در وطن خود، با حفظ آبرو، حیثیت و عزت زندگی میکنن و یک قشر اندکی از او محصلن، نه همه بانوان. او قشر اندک هم در این مدت کوتاه بعد از تخریب ده ها سال فرهنگ و محیط های تحصیلی افغانستان از طرف کشورهای متجاوز وقت زیادی نیست. سال صبر یعنی حوصله لازمه. سال 40 سال، 50 سال، 60 سال، بله، 100 سال، بله، شاید که از زمان ظاهرشاه که ما به یاد میدیم خانواده های رهبران افغانستان به غیر از زمان امارت اسلامی همگی خود رهبران، رئیس جمهور پادشاه بود و زمان رئیس جمهور بود و صدر اعظم غیره، خانواده های اینها بی حجاب و بی نقاب و بی حیا و عاری از موازین شریعت بودن و به چه برسه به ملت. به ادعا شریعت نمیشه فکر ملت افغانستان. بلخوابی صاحب این یک اتهام بوده میتونه کرد آشکاره. رولاغنی را شما دیدین، خانواده ظاهرشاه را شما ببینین در فیلم ها زمان، هیچ کدام حجاب ندارن، هیچ کدام. اونا حتی با یک دین و یک مذهب جدا بودن. دین و کلمه طیبه میگفتن. ما نمیتونیم بگیم کفر هست یا کفر نیست، او کار مفتیا هست. ولی چیزی که ما با چشم سر میبینیم خانواده اونها کاملا حیا و حجاب نداشتن و این مخالف شریعت اسلامی هست. به غیر از امارت اسلامی که الحمدلله خانواده های رهبران امارت اسلامی از عسکر تا امیر و رهبر و همه ملت افغانستان الحمدلله حیا و حجاب رو طبق موازین شریعت رعایت میکنه، قبل از این اگر شما 10 سال حساب میکنین، 20 سال حساب میکنین، 40 سال حساب میکنین، رهبران گذشته افغانستان و بسیاری از فامیلا و خانواده رهبران کشورهای اسلامی رو در دیگه کشورها شما میتونین ببینین که نیمه برهنه حاضر میشه در رسانه. کجای شریعت هستین؟ کفر نباید فرهنگش رو با ما تحمیل کنه. ملت افغانستان بیش از 40 سال قربانی ندادن برای پیاده شدن فرهنگ آمریکا یا غرب یا یهود یا نصارا، برای شریعت اسلامی قربانی دادن و همین شریعت هست که پیاده میشه. به شما برمیگردیم. بلخوابیسه لنده دمالر اخبارونه دوام تکرارلست. ارسانی سپتا سکرارلست وای. غواړم د تاسو پوښتم دا چې نړیوال ولې د افغانستان د بشري وضعیت په تړه اندېښنه لري. دلته وینو چې بلخابي صاحب وایي چې دلته افغانستان کې د ښځو حقونه خوندي دي. اسلامي امارت هم همدغه مسله یادونه کوي، خو بلخوا وینو چې بیا ښاغلی روان صاحب متفاوت نظر لري او وایي چې زه د ملګرو ملتونو او د امریکا او د نړیوال اجماع د هغې باور او اندېښنې ملاتړ کوم چې د بشري حقونو په تړاو اندېښنه ښیي. تاسو څومره موافق یاستئ؟ د بلخابي صاحب له نظر سره موافق یاستئ که د روان صاحب؟ نحمده ونصلي على رسوله الکریم، اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. عرفان صاحب، در سره مخکې ستاسو او ستاسو د میز درنو میلمنو بلخابي صاحب او روان صاحب او ستاسو د تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو او کارکوونکو ته په مسنونه طریقه وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عرفان صاحب محترم، زه اگر چې دا دواړه زما مشران دي او زه ورته احترام لرم د حد نه زیات، ځکه دا خو مې سعید دی او زما وینه ده او روان صاحب خو زما پخوانی د مزونو ملګری دی. خو زه بیا د دواړو د نظر منځ کې بل نظر لرم. هغه ده امریکایان دلته شل کاله اوه څلوېښت ملکونه د امریکا په مشرۍ باندې دلته شل کاله تیر کړل. راځئ ورته وتښیي چې دوی د افغاني ښځو دپاره کوم خدمتونه وکړو. د افغاني ښځې مېړې ملک، د افغاني ښځې زوی ملک، د افغاني ښځې ورورې ملک، د افغاني ښځې پلارې ملک، د افغاني ښځې په کورې بمبار وکړ، دوی ورته کوم عزت ورکړی و؟ غیر د هغه یو څو ښځونه چې هغه د هغې په فکر باندې وي، نو هغې ته بیا لږ شان چکچکې کولې. نور خو تاسې ولیدم
که د مکتبونو دروازې خلاصې عرفان صاحب محترم په مکتب کې نه کتابونه نه استادو زه په خپله مثال درته وایم اشرف غني چې د دویم کرت کاندیدیدونو کونل ته راغی بیا زه لاړم اگر چې زه داسې مشر نه یم ګڼې چې عالم یم په دې څه نه پوهیږم خو زه دې بعضې مثالو کې لږده مې خوږېږي او د خلکو مراتب ویل ته راشه کله چې لاړم اشرف غني ته ما دا خبره وکړه ما چې موږ خو تا ته داسې فکر کوو چې ته به علم پروره انسان یې استاد یې کنه ستا زما په دې واړه کونړ کې چې کوټه ولایت دی نسبت نورو ولایتونو ته یولس سوه پنځوس استادان موږ کمبوت لرو په مکاتبو کې نو تا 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 د نجونو مکتبونو کې کمبود ول استادان کنه دا لکه په مجموع کې په ټول ولایت کې یولس سوه پنځوس استادان کمبود عرفان صاحب محترمه نو مالته چې تا دلته ګنې تعلیم ته سقوط ورنکړه تا ګنې معرف ته سقوط ورنکړه یولس سوه پنځوس خو عادي خبره نه ده چې دا کمبود و کتاب اتاده مې ورته ویلي مال چې چېرته چې ستا حکومت نشته هغه ځای کې موږ مکتب خلاص کړی دی د جنکو مکتب مو خلاص کړی دی نو اولاد خو زه لېږم دې مکتب ته دروازه ما خلاصه کړې ده نو معلم او کتاب خو ته ترا ولېږه که نه عرفان صاحب محترمه امریکې په هغه وخت کې او د امریکې دغه متحدینو په هغه وخت کې د ښځو زموږ د افغانستان د ښځو هېڅ عزت یې نه دی ساتلی خو نو زه خپله شخصا د دې خبرې سل په سلو کې مخالف یم چې هغه یې غږ کوي دا غږ باید هغه ولیکي دا غږ زه او ته کوو زما خور بې تعلیمه پاتې شوه زما مې لور بې تعلیمه پاتې شوه زما مثال وراندار بې تعلیمه پاتې شوه زما لمسۍ بې تعلیمه پاتې شوه او د تعلیم چیرته چې د تعلیم دروازې بندې هلته به د زندان دروازې خلاصې چیرته چې د تعلیم دروازې بندې هلته به د جهالت دروازې خلاصې چیرته چې د تعلیم دروازې بندې هلته به د جنګ او د مرګ میر دروازې خلاصې نو دلته اوس د دروازې بندې دي دا من زغبل دا غ ز افغان ز افغان مسلمان افغان دا غ کوم چې دا ما ستا چې دا چې دا بازینو ته تختیدلې وای کنه ز ټول ته تختیدلې نه یم ز هغه چا ته تختیدلم چې هغه د افغانستان په ضد معنی او د اسلام په ضد معنی کوم حرکت کې هغه تختیدلې و او هغه چې د خپل لورګانو په خاطر تعلیم په خاطر د خپل خوندو د تعلیم په خاطر د خپل اولادونو د تعلیم په خاطر مانی بیرون ته تللی دي هغه د یو خاص مجبوریت نه تللی هغه ته ما ورته تښتېدلی نه شو ویلی هغه د یو مجبوریت نه ولې ما ورته دې ته مجبور کړو چې هغه وځي بیرون ته ولې ورته خپلې دروازې نه خلاصو عرفان صاحب محترم زما نظر خو دا دی چې کومه د حجاب خبره ده ډېره علمي خبره ده زه هر مجلس کې دا وایم یا راته د قرآن او د حدیثو په رڼا کې یو څه شی وښیوئ چې د ښځو تعلیم مطلقا بند دی نو موږ مسلمانان یې منو یې که نه باور پرې بل عزت وکړه موږ تاسو چې دا جهاد کړی د الله درضا په خاطر هم کړی دی لکه څنګه چې هغه سی ویل د الهي کلمة الله په خاطر هم کړی دی نو موږ به ولې د دین مخالفت کوو خبره په حجاب کې ده زما ستا هغه خویندې او میندې هغه لورګانې چې په غرونو کې ګیډي راوړي ګیډي هلته خو چادرې نه اغوستل کېږي هلته خو دا لباس ناممکنه دی خو حجاب کې ګرځي حجاب موږ او تاسې دغه د فقه حنفي په چوکاټ کې چې کوم حجاب موږ ته ښودلی شو موږ هغې ته حجاب یو چې هغه مخ د ښکاری پروا نه کوي لاسونه د ښکاری پروا نه کوي نور اندامونه هغه مشخصه اندامونه دي داسې نه وي چې خلک تحریکي نور ګرځېدلی شي آزاد دا کومې ښځې چې د خپلو مېړونو سره د خپلو ورونو سره د خپلو پلانونو سره دیقانیانې کوي لو کوي ورسره شوتلو سره ریبي ګیاو سره ریبي مالونه ورسره څري دا کې بې حجابه ګرځي هغه په حجاب کې نه ګرځي اګر د دې وطن بچی ښځې نه دي که دغه ته موږ حجاب نه ویو نو هغه ولې بیرون ګرځي بیا به راځي دا ګیډي به ته موږ د غرونو نه راوړو مالونه به ورته موږ ساتو او دا خدمت به ورته موږ وکړ او که چېرته موږ دې ته حجاب یو بل همدا حجاب ولې په بیتالله شریف کې د حج په مراسمو کې همدا حجاب نه وي ګنې کومه قریه کومه ولسوالي خو نه کومه قریه کې چې مثال محسن استاد نه وي ښځینه استاد نه وي یا حجاب کې هغې نه غواړي چې حجاب مراد کړي هغه د شریعت محمدي شریعت په چوکاټ کې د هغې بندیز زه مفتي نه یم خو د عوامي په شکل امر کوم چې دلته باید مکتب نه وي د ښځو
اغزه کوم دي کی جواب نه او یا محسن استادان نه او یا خزینه استادان نه تل نو ځوانان استادان نو ځوانان خزو ته سبق درسونه وای دا خو وزید چې هغه منفی او مثبت لنونه سره ځی کی سم خو کوم دي کی محسن استادان موجودی خزینه استادان موجودی البته ولی مخالفت کی بل زه په دې ایرانم عرفان زه محترم چې موږ ولې د خپل ګوته د دشمن په خوله کې ورکو په لوی لاس موږ الحمدلله فعلا د امارت مشران علما کرام دي الحمدلله د الف نه تر یا پورې علما دي دوی تکه دا په محمدي شریعت په چوکاټ کې ورته معلومه چې تعلیم نشته په ښځو باندې د تعلیم مخه باید ونیول شي بنده ده هغه یاد شریف د ښکاره کړي هغه فتوا دي ورکړي ښکاره اعلان دي وکړي باور وکړه چې موږ ټول صبر کوو او چې څوک تعلیم ته بیې بیا اول یې زه مخالفت کوم چې ورته د اسلام مخالفت کوي موږ په دې باندې ویلي تېر کړي په دې باندې خواوشه درې څلور میلیونه دا جهاد فقط دا پرونی نه و د روس په مقابل کې جهاد جهاد و د امریکې په مقابل کې جهاد جهاد و د هر ظلم د انګلیس په مقابل کې جهاد جهاد و د چنګیز په مقابل کې جهاد جهاد و د هر ظلم په مقابل کې چې افغانانو قرباني ورکړي جهاد و خو دا قرباني مونږ د دې لپاره نه ورکوله چې مونږ فقط روس دی وشړو خو مونږ بیا کچکول په غاړه او د بلچا خیرات ته دی ناست مونږ داسې ویلي چې الله په مونږ او تاسو باندې ډېر لوی نعمتونه پرزو کړي دي ډېر مادي نعمتونه لرو یورانیم لري لیتیم لري طلا لري معدنونه معدنونه ځنګلونه لري بکربای ځمکې لري سیندونه لري اوبه لري همدا نعمتونه دي کنه او بشري قوه لري ورکوټ افغانستان اول درته الله تبارک تعالی در باندې دا پیرزونی وکړي چې ستا دې وړوکي افغانستان په وساتت باندې لویه وارسا ختمه کړه بیا در باندې دا پیرزونه وکړه چې په دې وړوکي افغانستان باندې لویه ناټو په تیښته مجبوره کړه او ان شاء الله ورخطا ده دا احسانات یې در باندې کړي چې بشري قوه درکړې ده او مادي نعمتونه درکړي دي دقه چې موږ نه لرو وحدت نه لرو اتفاق نه لرو یووالی نه لرو زغم نه لرو صبر نه لرو حوصله نه لرو او یو بل سره جذبولی شو ته پرون چېرته وی زه پرون چېرته په دې سره اخته یي راځئ دا خپله ګوته د بل چا په خوله کې مه ورکوئ څه شی چې په محمدي شریعت کې امر دی هغه تطبیق کا کوم چې نهی ده هغه تطبیق کا کوم چې جواز دی خیر دی که هغه ننی سبا دی وشي ګوره یو امر دی یو نهی ده یو جواز نهی تطبیق کا سقراط منی دی منی کا فحشا منی ده منی کا لواتت منی دی منی کا ټول منګه تاسو دی ملګری صحیح شو ما چې اورېدلی دي علم فرض دی ما چې اورېدم د علماو نه مې اورېدلی زه عالم نه یم همدې علماو نه مې اورېدلی دي حدیث شریف دی چې تاسو علم زده کړئ ولو کې په چین کې صحیح شو د پیغمبر اکرم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چین کې قطعا اسلام نه و صحیح شو حتی آسیا ته لا نه و رسېدلی مکمل نو ولې چین یاد کړ ټول علم ته پیغمبر د خدای علم ویلی دی بل تمرا سے محترم یہ خبر خیر دے بل کوم کچھ تے منگ دے تے مباح ویو یو سید یو پدی شکل مانو تے مباح ویو چی مثال کہ ما علم نہ دے کڑے نو کافر نو شوما صحیح شا یو دا مباح دے یو دا دے چی ضرور دے او یا ضرور نہ دے فرق کی پ دنیا کی اولین کشتے چی جوڑ کڑا اولین بحری جہاز چی جوڑ کے پستلا سرا نوح علیہ السلام نو اس که دنیا کارونا مباحی او ضرورت تا نین پیغمبر ولی وکر بل یا زی که خاطی خبر دو خبری در تکم خیر دی اولانه چی جیولوجیست تیر شوه دی چی پا جیولوجی پویده منالون پیجندل غرون رغون پیجندل داود علیه سلام الله تبارک تعالی پا قرآن عظیم شان که فرمای بسم الله الرحمن الرحیم ولقد آتینا داود و سلیمان علما احسان کې الله په پدغه دوه پیغمبرانو باندې چې ما داوود علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته علم ورکړی دی اوس که موږ داسې ویو چې دا علم الله د آخرت علم ښیي یا
ټول د دینی علم ګردام دی لیم نه ښه یا د اخرت علم ښه نو بیا ولې دا نو پیغمبران په خپل کتابونو کې نه پوهېدل هر پیغمبر په خپل کتاب پیدا هر پیغمبر په خپل صحیفه پیدا خو دلته چې د سلیمان علیه السلام په وخت کې دیګ بخار د سلیمان علیه السلام په وخت کې اختراع شوی دی د سلیمان علیه السلام تخت په واته یعنی وایي چې د سلیمان علیه السلام په وخت کې پیدا شوی دی او مختتر چې بهترین جیولوژیست داود علیه السلام مننه کوم بیرته راګرځو لنډه دمه لرو خبرونه دوام ته خلاص روان صاحب نړیوال هم د دې غوښتنو په تکرار سره خامخا خپل ګټې لټوي سسله نظر نړیوال د دې غوښتنو په تکرار سره خصوصا امریکا او نور هیوادونه غربي هیوادونه د څه په لټه کې دي څه غواړي له افغانستانه په ټوله کې له اوسني حاکمیت نه څه غواړي چې دغه غوښتنې د اسلامي امارت په وینا د فشار د حالي په توګه کاروي محترم عرفان صاحب ستاسو پوښتنې ته به زه راشمه خو لومړی د بلخابي صاحب یو څو یادونو ته اشاره کوم بله محترم بلخابي صاحب یو عالم دی او زه ډېر احترام او درناوی ورته لرم ولې موږ د عالمانو نه د پوهې د نور د رڼا توقع لرو موږ د حق او عدالت توقع د عالمانو نه لرو عالمان موږ باید د تیارې نه د جهالت نه وباسي رڼا ته مو وباسي ولې په تعصب سره بلخابي صاحب وایي چې یک قشر اندک است یک قشر اندک محروم است از تعلیم و حقوق یک نفر اگر محروم شوه از حقش بی عدالتی هست اسلام دین عدالت است چرا شما یک قشر را محروم می سازید از تعلیم از حق کار تعلیم حق اسلامی حق انسانی و حق طبیعی هر انسان است مرد و زن دوم بلخابی صاحب گفتن که کفار میخواین فشار بیارن ای تنها کفار نیستن بلخابی صاحب محترم بلخابی صاحب ارجمن تمام کشورهای اسلامی در 56 کشور اسلامی دختران به مکتب میروان دختران علم فرا میگیرن دختران انجینیر می شوند، دکتر می شوند، دختران با فضا می روند. دختر عربی از عربستان سعودی با فضا رفته است. امروز 500 سال پیش نیست، 600 سال پیش نیست، 1000 سال پیش نیست، امروز قرن 21 است. ای گپ که یک کشوری در دنیا وجود داره که زن را به مکتب نمیمانه دنیا را به حیرت فرو برده است جهان به ننداره ما است تماشا میکنن که هیچی رقم مردم است و که زما سوال تراسی روان صاحب زما پختن تراسی رزم بلخابی صاحب محترم گفتن که زنای تمام رهبران افغانستان بی حیا بودن به حجاب بودن ما تاسف میکنم ما فقط یک چیز میگم ما میگم که خانم علی حضرت محمد ظاهرشاه با حیا بود با حجاب از علی حضرت محمد ظاهرشاه و نادرشاه گرفته تا آخرین رئیس جمهور افغانستان تمام رئیس جمهورانشان زنایشان با حیا و با حجاب بودن و ما یک چیز میگم اویست که میگن که اگر این ملا و این مدرسه هست حال شاگردان را بد میبینم که پختن تراسو روان صاحب اسلام مقدس تشویش داریم که اگر این ملاها را ما داریم آینده روان صاحب اسلام که پختن تراسو روان صاحب زما مشخص پختن تا جواب را کی اسانی صاحب محترم هوایل
زه ډیر قدر کوم ډیر قدرمن سړی دی ملی سړی دی وطن پرست وطن دوست سړی دی شریف سړی دی دوول چې خپل وته دښمن ته په لاس په خوله کې ما ورکوه ولی مونږ دنیا ته دا زمینه مساعده کړې ده چې په افغانستان کې نجونې مکتب ته نشي تلای په افغانستان کې خلک د تعلیم حق نه لري یو کشر د تعلیم حق نه لري ولی مونږ دا زمینه مساعده کړې ده دا خو دا کار خو مونږ خپله کړی دی و خلکو دا خو بل چا نه دي کړي دا خو بل چا مکتبونه نه دي تړلي دا خو مونږ تړلي دي دغو ملایانو تړلي دي دغو طالبانو تړلي دي او د دې طالبانو 98% اته 90% طالبان وایي چې مکتبونه باید ژر تر ژره خلاص شي یو دوه فیصده نه پوهېږم چې دا څوک دي نه پوهېږم چې د چا په امر باندې دا کار کوي روان صاحب که زما پوښتنو ته راسئ همدغه ستانکزي همدغه د وزارت دغه معدنو وزیر سل واره ونه ویل زر واره ونه ویل هر ملا نه وایي هر دغه طالب مشر نه وایي چې مکتبونه دې خلاص شي همدا حقانی نه وایي چې مکتبونه دې خلاص شي که زما پوښتنه در راسئ روان صاحب ستاسو سوال ته راځم ایک شک نشته ټولې دنیا هیوادونه خپلې ګټې لري هر هیواد چې هر څه کوي د خپلو ګټو دپاره یې کوي لاکن یوه خبره شته هغه دا ده چې زموږ د ټولو هیوادونو ګټې مختلفې دي لاکن د ټولو هیوادونو یو شی شریک دی انسانیت موږ ټول انسانان یو که په امریکا کې اوسیږي هم انسانان دي که په جرمن کې اوسیږي هم انسانان دي که په عربستان کې اوسیږي هم انسانان دي که په افغانستان کې اوسیږي هم انسانان دي ګورئ انسانیت د ټولو شریک دی موږ باید خپل انسانیت د نورو نه جدا نه کړو هغه څه چې انساني ارزښتونه دي تعلیم د هر چا حق دی او ازادي د هر چا حق دی او انتخاب د هر چا حق دی مونږ چاته د انتخاب حق نه ورکوو مونږ دغو ملایانو صاحبانو ته وایو چې تاسو د اسلام د پیغمبر د سلوک مطابق هغې ته خدای تعالی امر وکړ چې ستا وظیفه زما د پیغام رسول دي ستا وظیفه هدایت نه دی ته څوک هدایت کولی نه شي ته زما پیغام ورسوه تاسو خلکو ته د خدای تعالی پیغام ورسوئ او نور خلق اختیار لري خدای اختیارمن پیدا کړی هغې سره هلته حساب لري هغه جهان کې خدای حساب دار دی خدای به د هر چا سره ګوښي ګوښي حساب کوي مننه کوم تاسو وظیفه دا نه ده چې تاسو ډانګ واخلئ د چا په سر باندې مننه کوم روان صاحب تاسو ته بېرته راګرځو بل خبي صاحب جناب روان صاحب گفتن که نباید چنین باشه باید بعد دختران حق تعلیم داده شوه و ای خاصی تمام مردم افغانستان هستن در ضمنش اشاره کردن که دنیا هم در پی منافع خودان هستن و ای که خاص مردم است باید بهش توجه شو بله ضمن احترام به نظر هموطنان عزیز که انتقاد و پیشنهاد داشته باشن برای بهبودی وضع کشور جای قدردانی و احساس پاک اونها هست اما نه بر اساس تبلیغات خارجی ها و تحت تاثیر قرار گرفتنی بیانات مسئولین آمریکا یا سازمان ملل اگر در اون صورت باشه باز اونها نظراتشون برای کشور ما و شما یقینا مفید نیست در امارت اسلامی افغانستان چنانچه که استاد محترم اشاره کردن و هم در شریعت اسلامی کسی منکر تعلیم و تربیه نیست و هیچ کسی هم تا حال نگفته در امارت اسلامی اما مستلزم یک شرایط خاص هست که انشالله تعالی با صبر و حوصله و همکاری هموطنان عزیز در داخل و خارج و همصدایی و پشتیبانی نظام امارت اسلامی افغانستان توسط هموطنان در داخل و خارج این نقایص اندک خانه‌ها برطرف میشه و او حد که غرب نگرانی ایجاد کرده در دنیا حقیقتا در داخل چنین نیست و چنانچه که استاد اشاره فرمودن قشره اندک اون قشره اندک رو کس از تعلیم و تعلم منع نکرده اما شرایط خاص لازمه یک دومی که همون قشر اندکی که به اصطلاح استاد محترم در غرب زندگی میکنه و اوجو متولد شده اوجو بزرگ شده تعلیمات اونجا رو دریافت کرده و او خانم ها و بانوان نماینده بانوان عزتمند و مؤمنه و شهید پرور ملت افغانستان نیست که اونها از طرف بانوان و خانم های افغانستان در غرب
صدا بلند کنن و در آمریکا برن، در فرانسه برن، در جرمنی برن، جلسه ها ترتیب بدن و بر علیه نظام به نام بانوان مؤمنه افغانستان اونجا گفتگو بکنن و تبلیغات بکنن علیه نظام ما، علیه جامعه ما، علیه ملت ما. او مواردی که من باب مثال عرض شده از گذشتگان حاکمان افغانستان و در فیلم ها و کلیپ ها موجوده، استاد محترم دیده میتونن، اگر ندارن ما رای میکنیم. خب برای اونا که رعایت شریعت نمیشده گذشته. از حاکمان گذشته بگذاریم، بخوابی صاحب او رعایت نمیشده، هر کس کار فردیش هست. اگر بیایم روی مسئله و وضعیت فعلی افغانستان، شما گفتین بعض مسائل اندکی است که تمام خواهد شد و بعدا بر روی دختران افغان دوباره درهای مکاتب باز خواهد شد. این مسائل اندک چقدر وقت خواهد گرفت به نظر شما؟ البته یکی امارت اسلامی چی تصمیم داره اونا خودشان بهتر میفهمن، ولی ما میخوایم نظر شما را داشته باشم. این مسائل اندک چقدر وقت و زمان دیگه خواهد گرفت؟ به لحاظی که در شریعت اسلامی چنانچه که خود اساتید و اشاره فرمودن، واقعیت تاکید زیادی در تعلیم و تعلم و آموختن علم شده، پس بنابراین در کشورهای اسلامی، در امارت اسلامی مخالف وجود نداره، اما در موازین و در شرایطش اندکی علما و رهبران امارت اسلامی اگر ملاحظات داشته باشند و او ملاحظات انشالله در نظر گرفته و این موانع رفع میشه، ما و شما همه امیدوار هستیم. بله خب با معذرت من صحبت شما را قطع میکنم، این ملاحظات بیشتر روی چی موارده است؟ البته که زیادتر قضایای مهم مسائل داخلی افغانستان هست، چنانچه که مربوط به خارجی ها نمیشه. افغانستان هم در مسائل داخلی دیگه کشورها دخالت نمیکنه، آمریکا و دیگران هم حق ندارن دخالت بکنن، و بعد از او هم مربوط به عمرا و رهبران میشه، نه مربوط به ما که اظهار نظر بکنیم، چون که نه مفتی هستیم و نه در مصدر امور تعلیم و تربیت. بنابراین منتظر میمونیم. بر اساس ظواهر اگر بگوییم چی موارد است که باید اصلاح شوند تا بعد از تکمیل اصلاحش دوباره به خیر دخترای افغان به مکاتب بروند؟ اون چنانی که عرض شد مربوط به مسئولین مربوطه است و علی ظاهر چیزی که گفته شده و به ذهن میرسه متون آموزشی هست و وسایل ترانسپورتی هست، لیلیه ها هست، اساتید، ترتیب اساتید مناسب و صنوف مناسب، معمولا این چیزها به نظر میرسه و یقینا که همه جوانب به اون رو مسئولین امر در نظر میگیرن. و اون چی که خیلی مهمه، اساتید محترم، دوستان و هموطنان عزیز نگران نباشن، بلکه باید که از هر جهت نظام خود را حمایت بکنن، امارت رو حمایت بکنن، نظراتشون رو تایید بکنن و پیشنهاد و انتقادات دلسوزانه در داخل تشریف بیارن ارائه بکنن، چنانی که حالا آقای کرزی اینجا هست، آقای عبدالله و صدهای دیگه مشکل برای اونا وجود نداره، برای هیچ یک از نخبگان و هموطنان ما انشالله تعالی مشکل وجود نداره، خصوصا برای دانشمندان و اهل معرفت، و بیاین مسائل رو پیشنهاد بدن، انشالله امارت اسلامی گوش شنوا هست و حل و فصل میشه به جای نگرانی. هیچ نگرانی نیست. ممنون، برمیگردیم. لعنت به مدار. اخبارمون دوام تکرار است. حسنی صاحب، د خبرونه ورسته شبو کې یو جنبندي غواړم وکړو. نړیوال یو غوښتنه لري او اسلامي امارت دغه پر وړاندې خپل دریځ لري، د دغه تقابل نه مخنیوي حل لارې څه دي؟ په فاصله محترم، زما شخصي نظر دا دی، اوس خو زه د نړیوال د هر نوع داسې غوښتنو مخالف یم، ځکه نړیوال هغه نړیوال نه دي کومه چې رشته کمنسل جوړ شوی و چې موږ به د ظالم به لاس نیسو و مظلوم ته به لاس ورکو، هغه نړیوال نه دي. دا فقط د امریکایي غلامان دي، او امریکا چې څه غواړي هغه کیږي. دوی ولې د غذا چې په غذا کې ډېر زره انسانان، مسلمانان شهیدان شو، په دې کې ښځې وي، په دې کې ماشومان دي، په دې کې سړي دي، نارینه دي، ولې دا غږ ول نه پورته کوي؟ یو اویا زره پکې زخمیان دي، دا غږ ول نه پورته کوي؟
دغه غولي ونو پرته کی په مصر کې انتخابات شو منتخب اداره ختم کړه او کودتای اداره ته ترجیح ورکړي منتخب مرشي اعدام کړه د پاکستان کې عمران خان په انتخابات راغلی هغه ختم کړ اعترافي اداره جوړ کړه اوس په انتخاباتو کې بیا عمران ولید خو د په زپېګم چې موږ پنجابي ائتلاف بیا په رسمیت پیژني ځکه دا د امریکای غلامي د امریکا چې حکم کوي دوی ته هغه قبلې سل په سلو کې خو راله زما ساته کوم مشکل چې زما سره دی دا د امریکا دی نه وي امریکا اوس ګوره وزیر د خارجه د خبره کړې ده چې موږ د نړیوالو سره او د قطر سره په تفاهم کې کیږو چې موږ په سلګونو زره جنکۍ او ښځو ته کار پیدا کړو جنکو ته تعلیم دروازې خلاصې کړو ګوره دا یو بل بحران دی چې زما ستا مخې ته راروان دی او په لوی لاس یې موږ ورته موږ یې ورچلولو په دې خبرې ته زه زما نظر دا دی په روزګارۍ خبره زه ته کوم چې په خپل غوږ مې اورېدل او تا به م اورېدل چې زموږ ستاسو د چارو وزیر متقي صاحب نه چا پوښتنه وکړه دا د جنکو په مخ به دروازې د مکتب کله خلاصېږي نو ویل چې راتلونکي هم هلته به انشاءالله خلاص شي تېره هم هلته اوس دا یو کال متقي صاحب په خپل ایران چې اوس زه دې خلکو ته څه جواب یم ما خو ته ویل چې راتلونکي به خلاص شي یعنې معنا دا چې خلاص شي دلته څو خبرې دي کامنا صاحب عرفان صاحب معنا دا چې حجاب مراد دی معنا دا چې ممانعت یې په شریعت کې نشته خو موږ منې کړی دی که نه صحیح شوه دا چې کوم ملحوظات دي هغه څوک نه ښکاره کوي ماتا زما خپله غوښتنه مې دا د حل لارې هم دا ده د حل لارې دا ده چې موږ وکولای شو چې د دنیاوالو نه د خولې نه دا خپلې ګوتې راوباسو موږ باید دولت باید د ملت حقوق ورکړي او ملت باید د خپل دولت نه غیر چاپیر هغه نظام چې نن راغلی دی دا زما ستا په وینو راغلی دی دا د 3.5 میلیون افغانانو په وینو راغلی دی موږ دا نظام غوښتو بخښنه غواړم موږ دا نظام غوښتو اسلامي نظام غوښتو خو داسې اسلامي نظام نه چې دا زه دی ما خو ته ډېر اثر نه موږ داسې اسلامي نظام غوښتو چې هر چا ته د خپل مسلک په اساس باندې برخه ورکړل شي او کار دې ورته وشي دا باید زما په نظر باندې زمنګ لاند دې درته زمنګ امارات باید لویه جرګه راوغواړي په دې کې علما کرام روحانین متنفذین سیاسین دې باید کینی او د محمد شریعت په چوکاټ کې د قانون اساسي جوړ کړي که دغه نه خیر دی دا خبر به وکړم که په دغه کې شریعت کې معنا وه خو په خپله معنا راځي انتخاباتو ته دې زمینه مساعده کړي دو درې احزاب اسلامي احزاب په رسمیت پیژني تر څو چې دا مسله افغانستان شمول شي نه دی ګوند او دو طرف مانی مننه کوم روان صاحب آیا د افغانستان د اوسنۍ مازلي چې ځینې ستونزې شته د خبرونې د ګډونوالو په خبره لویه جرګه یې حل لاره ده که لنډ راته وایي مشخص محترم عرفان صاحب په دې کې شک نشته چې د ټولو ستونزو حل نه په امریکا کې دی نه په قطر کې دی په دوحه کې دی نه په مسکو کې دی نه په چین کې دی په افغانستان کې حل دی د ستونزو حل په افغانستان کې دی موږ نه غواړو چې د طالبانو نظام له منځه لاړ شي هیڅکله موږ هیڅ نظام هم نه غواړو چې له منځه لاړ شي موږ غواړو چې دغه نظام د خلکو رای ته غوږ ونیسي د خلکو خبرو ته غوږ ونیسي د خلکو پوښتنو ته غوږ ونیسي د قران شریف حکم دی وشاورهم فی الامر چارې په مشورو باندې حل کوي په شورا باندې په لویه جرګه باندې د خلکو د دستور سره مطابق د خلکو د غوښتنو سره مطابق د خلکو ضروریات په نظر کې ونیسئ خلکو ته خدمات وړاندې کوي خلک راوغواړئ خلک کار اهل کار ته وسپارئ دغه حال چې دا اوس په افغانستان کې روان دی د دغه حال آینده خرابه ده دا هیڅکله ښېګڼې ته نه وځي موږ دا وایو موږ وایو چې طالبان باید د دغه فرصت نه طالبانو ښه کارونه هم کړي دي سوله راغلې ده امن دی په افغانستان کې فساد نسبت پخوا ته کم شوی دی موږ دا خبره کوو چې دا ډېرې ښې خبرې دي او دا د سولې د فرصت نه اوس باید استفاده وشي خلک افغانان باید راټول شي ټول هغه کسان چې ځانونه په دې نظام کې شریک نه بولي د هغوی قناعت باید حاصل شي د خبرو له لارې د مذاکراتو له لارې د جرګو له لارې د مشورو له لارې اخر
د اسلام دین د سولې دین دی د امن دین دی د سولې لپاره د خبرو اترو لپاره د مشورو لپاره باید د ټول مشکلاتو باندې غلبه پیدا کو هم به د امریکا نه خلاص شو هم به د نورې دنیا نه خلاص شو هم به د افغان نه خلاص مننه کوم راو ټول مهمه خبره تاسو وکړه چې هغه دا ده چې باید د خلکو اراده ته باید تمکین وکړو او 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 باید په افغانستان کې یو قانون باید منځته راشي چې دغه قانون په اساس باندې حکومت اجرات وکړي مسؤلین معلوم شي د مسؤلینو وظایف د خلکو مکلفیتونه معلوم شي او دغه معلوم شي او دا معلومه شي چې څوک باید څه وکړي اوس خو ګډوډي ده اوس خو بې نظمي ده مننه کوم روان صاحب بلخوابي صاحب احتمالاً که امریکا و سازمان ملل بارهای دیگه هم چنین ادعایی داشته باشه پیرامون حقوق بشر پیرامون وضعیت افغانستان رای حل چیست که چنین ادعاها پایان بیابه و غربی ها به اصطلاح شما در کل با چنین ادعاها بالای امارت اسلامی دیگر فشار وارد نکنند کفار از مسلمین هیچگاه قلبا راضی نمیشن همیشه بهانه های مختلف را اگر یک بهانه ختم شد بهانه دیگری را به میان میارن و این به تجربه ثابت شده چنانچه که استاد اشاره فرمودند دولت های انتخاب ملی مثل الجزایر و مثل مصر و غیره را نپذیرفتن و پاکستان دولت های کودتایی را آوردن به رسمیت شناختن و اونها در واقع از مسلمان ها اگر شریعت اسلامی رو نافذ کنن رضایت حاصل نمیشه اما خواست ملت افغانستان موفقیت دولت افغانستان انشاءالله تعالی به انفاذ شریعت هست وحدت ملی هست همکاری متقابل هست و انشاءالله تعالی انتقاد و پیشنهاد سازنده هموطنان و نخبگان و دانشمندان عزیز هموطن ما در داخل و کشور اینها راه حل هست رضایت کفار مهم نیست و حاصل نمیشه اما ملت افغانستان انشاءالله تعالی با همکاری و تعاون راه خودش رو میپیمایه و عقب افتادگی ها و خرابی ها در گذشته که واقع شده انشاءالله تعالی با همین معیارها که پیش بره جبران میشه ملت افغانستان هم مثل سایر ملت ها انشاءالله ملت آرام و آباد و سرفراز و انشاءالله مرفه خواهد بود تشکر میکنم در پروانه درانو میلمانو دیر من نه دیر کم فرصت داره میرون کم مخبوض بود که زکر شد روست دیگه مکنم میرون پدیگ شکل شش منگا تاسو پنزوز کالا تحمیلی جنگونه تیر کردی پدری کارو که منگا خپل مرامون تا نشور سیدر پدیگ شکل شد خوب باید اغلار تعقیب کن دا باید پا نظر که او ساوتو یهودی نصارا ستا سر اسلام نمانی ستا حسود گاوندین تا سر پرمختل افغانستان نمانی ستا مافیایی کاری پر واحد افغانستان نمانی خود تا دلی مسئولیت لری رازه ده مشورون کار رو اخلا سالم و مشورون ترجیح ورکا او غلط مشور شاکا ورکا من نه کوم جناب حسنی صاحب هم درنګ خغل روان صاحب چې خبرونه کوم را سره برخه واخصل لام دې سره زموږ د نن ورځ څرخ خبرونه دلته پای ته رسیدل بهم پلو بخون کې خدای سپارم د الله پامن